वही नसीब खरा था मालूम में माँ खता उखता
Onlar ne cennetlerine boğdu, onlar ne dünya boğdu da. Masum eskari giydi, o kurda keneşen lide. Mad tan ki canan suru şundu lakanda boğdu da. Nusumra jungle ta de ur varta ka barish wale fitrat muske u dacha tur re rana bokta na au da waq da jabar la sumra ka de umr urale sang ba me nawazni pokto me da baba bokta na wai da waq da jabar la sumra ka de umr urale sang ba me nawazni pokto me da baba bokta na او که زندگی او بندگی دی دا عدل بدل بی عزیز دا خپل خواه مردم بر مرا وقت دا نظم یا نظم دا قوام جی بدانوش دا نظم عنوان دی وی بادنوش بلانوش سر کے سا عجب عجب خیالونا چرتا مست رنگی خیالونا او چرتا دوم رخوار پی کرونا دا سینا زما سینا سمندرونا پکے پڑتی توفانونا پکے پڑتی سیلاگونا پکے پڑتی پسکون پکے پراتا بلا موجونا پکے پڑتی تو پستر کو باندر آگلے دریا بونا ورطا سدی او چه گوگر کرا ایسار شی دیوالی نا ورطا سدی دا گوگر چه می گوگر دے چار چا پیرا پکے شور دے دا رنگ سوے میں حال وائی چه دنن پکے وور دے او دا رد حال تا تا می گورے دا تمامی دنیا تور دے او دا زرگے می لوی زرگے دے ستا یا دن پکے ہوسی د دې ټولې دنیا گئی دا ټول غمونه پکې اوسي سم وړوکې شانې ښکاري پکې څومره غټ غمونه پکې خاورې خاورې کېږي څه بلا شی ارمانونه د جانان په تصور کې سم خواږه خواږه فکرونه نو روح یا سره ګاڼه دې ملنګ تش کوي خوبونه ستا د خولې د بوسې پاستا په حرام دي نعمتونه او دا چې دغه ژوند مې تنګ شي دا چې دغه ژوند مې تنګ شي په سینه کې په درزا شي سانیولې سانیولې را اوږدر ته نښتا شي د ګلونو ګلزار پرېږدي چې بساره په سارا شي نو د غم تورو تورو شپو کې د سپوږمۍ رڼا ته ګوري چې وریځو کې پټېږي د یار دې ادا ته ګوري او چې په لږ څه کې خوشحاله هېڅ په ډېرو یې کار نشته د دنیا نه د بنیازا چې په ساره سرکار نشته او د سارا تیګه خوشته ده که څنګلې د یار نشته ستا د سترګو په کتو کې چې د خپله ځانه روغ دی عزیز غلی چرته ناست دی ستا د ټول زیانه روغ دی یو غزل به راته ووایم او بس ترنم کې اخلي کې همداسې سترګو کې مسکې شي بیا چې سترګې رانه اړي ورانه وي په ما باد نه پوهېږم چې څوک څنګه دا خپل زړه بل چا لوړ کړي درد او غم فکر مې نه و ګرځېدم آزاد نو راشو ګوراو زاهدا داد چاد ناس تصویر دے دس رو شنڈو کل اول دی دا غد کمال داد دا انا تسکین بیا هم دا عزیز او پخلا او نشنوان کار سوئے در للاڑم پجڑا او پا فریاد
زما غیرا څنګه دی
د محبت پلار سم دی کنا د غیره کور به ورشه نه دی په مینا ها غسی محکم دی کنا د هغه کلی نه تر هغه لې نه ما وایا د هغه کلی حال څنګه دی چې سب بدل پکې راغلی کنا زما فارق او وړې نه زما فارق او وړې نه دا زما فارق سې نیولې کنا هغه تو دې جذبې سړې کونه دی ما بلې کړې دسی سړی راوړ سیماب سے وو چې دا د پاکستان کې ډیویژن نو هم موږ ډېر اورېدلې دې کتلې مو دې ډېر ناشتې سایس په دې پال راغلې هغه مو سره لیدل کاته شیو او د کتاب نو هم موږ لوستې دې ډېر خپل شاعري ته نو عبد اللطیف سیماب سے ته بل هغه کوم چې راشه ته په پاندو شیو نو وای د مردان ملکن سوا او پیخور نټول راغلی بل منو تا د خپل له قوم او د پوری سوا به داړه خا اپ خیر علی وای او بل نه کوم چې دومره لری مو د پار راغلل او زموږ د مفلي خسته کړ د شام رسول د قربانو ملګرو قوم دې راړي بل نه کوم او ستایره هم کوم یو دوه خبرې کوم د شام رسول په حواله باندې شي ډیر په فور اتنور لګین سي یو ځل یو خبره کړی و چې دا شاعر چې خلک څنګه دا شیشي د لوخي نه یاو بل څه کې دیو شاعر هم باید چې بازو کا خلق ته باور وي شنو د سړي سکون مو شي او خپل مو کې تسلی مو شي زموږ یو موسیقار او سندرغار ملګری دی نو هغه ما اکثر ذکر کوي دا وایي چې په 13 ټول سوابای او په خصوصي توګه شامل څو دا څه ځای دی هغه وایي چې دا زموږ به شته موږ په څو د پاره کوو کله شامل څو ته ما خلک هر ورځ واړي نو زه په بغیر به څو بغیر مو عزیز زکه زموږ چې زه چې انت کله محفل ته تلې کلم شامل سلطا نو ما تا غټول ناس خلک غټول اډینس ته دا ښکاری چې دا اصل په سره هم شاعران دي هم سندرغاړي دي هم موسیقاران دي ځکه چې هغه په پښتو کې صرف او صرف سوابه دا څه ځای دی چې انت کې مو نیم کلاسیکل او کلاسیکل هم ویل شو او خلک او وي او دا د ما په خیال باندې دا د ملګرو کوم ګروپ چې دی د بازو کوم ملګرو نور لمین صاحب دے اظہار صاحب دے نزار صاحب دے ندیب صاحب دے اور داسے بلا بلگری دی کچھ دس کرے جو ہی کہو دئی برکت تے چدا دے نزار صاحب راشی نو بس جو محفل جوڑ شیو پتہ کا بانا بان دے زڑو مل گرو سر ونرو سر ٹولو سر لیدل قتل ہوں شی باہر ستا سو ٹولو ڈیر ڈیر بننا کوم او زبر راشیو کم چی یو دو مختصر ہوند تکے مورانا زمنا وے سره دې چې هغه په ځاړې دا نه باندې د وخت دی خو ما به دې ویل چې ته په میفان کې نوځي او ورته علم دی په انده سولې دا یو مور را لسم دې د دې عنوان دې د فرعون په کور کې زما د ستړي جون رخي رخي لمنه راخه زما د ستړي ژوند رخي رخي لمن راخ کا زما د زړه کچا کچا کولای وو چبلي زما د ستړي ژوند رخي رخي لمن راخ کا زما د زړه کچا کچا کولای وو چبلي زما د ذهن په دوتر کې نیلامي شروع شو ویلی وای کله ورځ شپې دې سن تیریږي زما د ذهن په دوتر کې نیلامي شروع شو ویلی وای کله ورځ شپې دې سن تیریږي زما رازونو نیونو غریو را پرانستري زما د روح د پر هرون شون دی مو سری زما رازو لی بنو او ګری را پران سری زما د روح د پر هرون شون دی مو سری ما وی واره دام جون دای رو داد د یارا زهر ورځ دی یو فرعون په کور کې داسې ملما ک یو به خان دی یو بل جاری به مستیا را ورزم زهر ورځ دی یو فرعون په کور کې داسې ملما ک یو به خان دی یو بل جاری به مستیا را ورزم د د د پار ورس د شپو شپې د ورس وای ما د د غزل می په شفقت کنزل دعا مړلی بد د خو وای درو د اختیا وای ما زکه چې دې می درن په درن د ګیډي سور دو سختا د کائنات د ازو چاپی چاپی ور سوي د خپل قربان تاج وحل پرګینو دلنا
د خپل لږی په مړای والی لاسونه دما هر نوړای کې قربای او یوازې راکوي هر نوړای کې قربای او یوازې راکوي د دې وسای د ازګې د خدای تعالی کې داسې ورخښی چې زما د ژوند نوړای نوړای تا زما د خپل وینو ته کې سړي جامې واچوي نو ناشکر نه یم زه درې ځکه احترام پیژنم زه د پښتو د مېلمستیا معراج ته ورسېږم د خپل وینو زوړه ک نوړای تیر کما دورځو شپو د زړګي سره سلسله ده غوي ورځ می تمام شي او بیا د خپل فرعون د لاسا تر بلې بلې مېلمستیا پورې ساګا نشمیا مننه ده یو بل مورانا سره د مختصر ورته کی دا دې عنوان ما یې خلې به عنوان چې صحیح څه یارانو بیا د وخت پستر کو سلاي راخلو یارانو بیا د وخت پستر کو سلاي راخلو بیا د ناچار مجبورو په شون نورکس کولو ویل خلق پختورګي په قیمت ور کوي ویل اور خلق بیا په پیسو خرڅوي زمانہ صاف ځان تر پاوم شو زه کولی کیدم د خپل وجود په کائنات می نظر پرې وته زړه کې وی څومره غنیان دي د زړګو خاوندان لمدی لمدی درنی درنی بینی وجود کی لنی چخیت اچھا لگتی نساس کے وقت دوسر سگی زلکی میں بے سمرہ غنیان دید زرگو خواندان لمدی لمدی درنی درنی بینی وجود کی لنی چخیت اچھا لگتی نساس کے وقت دوسر سگی ما خو بزل دلن ہر سات دچا پناما ما خو بزل دلن ہر سات دچا پناما چمان چمان گٹان گٹان دبی ندا سے اچھکل چی اس بی بی نبی اثر ابوی تیدر آخی جی چی اس بیبی نبی اثر کوئی تینا راکھی جی چی اس بیبی نوزن نل رقیمت نکڑی اس بی نزلکی مسوک ناخلی مزای نشتا من نجد مزلی خوشی روائے سمت مزلو خیلی خیلی غدل خیلی دائیو غدل دیگی جی ستلی شو د خپل خپل یاد خپل ته کې ناشته ستلی شو د خپل خپل یاد خپل ته کې ناشته مونږ چې لیکلې وهغي کې سي ته کې ناشته ستلی شو د خپل خپل یاد خپل ته کې ناشته مونږ چې لیکلې وهغي کې سي ته کې ناشته او لاړو سو تورشه کې جوړ زبون په کوسه تیر شلو لاړو سو تورشه کې جوړ زبون په کوسه تیر شلو رنگ دې نه یو مونږ سپېړې کوسه ته کې ناشته او مونږ خو ته ورو سره مونږ داسې پټ پاللې دي مونږ خو ته ورو سره هم داسې پټ پاللې دي هر په لو کلاړو خو د زلف شپې تکې ناشتو او وړي کی مټک کړه ګرما کی منډي والی دي وړي کی مټک کړه ګرما کی منډي والی دي شپې کی مدام د یخ شپې سړې تکې ناشتو او ما او یار بیگا خوب کی زون را برسه رکل ما او یار بیگا خوب کی زون را برسه رکل دغه لور چې لار سره سړی چې دې تکې ناشتو او موږ د خپل وجود د سوري بشر جلیا وشو موږ د خپل وجود د سوري بشر جلیا وشو یا ظالم موږ خو یې د دې تکې ناشتو منه نه چې موږ د خپل وجود د سوري بشر جلیا وشو یا ظالم موږ خو یې د دې تکې ناشتو او کومه دروازې نه چې سیما په پاسې دیو کومه دروازې نه چې سیما په پاسې دیو وګرځېدو بیا هغې تکې ناشتو یو غزل بل وینم چی تیر کو کمو تیر کا جانا زندگی و مونگا ہیر کا جانا چی تیر کو کمو تیر کا جانا زندگی و مونگا ہیر کا جانا دسین غاڑا داس کو مئی ستاری قسم بھی دسین غاڑا داس کو مئی ستاری قسم بھی دور زرگی دینا برسیر کا جانا او دا مثال په مثال د برق د پخ دی دا مثال په مثال د برق د پخ دی دا رڼا موټی کې ګیر ک جانانا او د گنجی کی سای وګدش په بے پروا هو د گنجی کی سای وګدش په بے پروا هو را پزله دی ها ګیر ک جانانا او دا دنیا خو بے وفا ده بے پروا ده دا دنیا خو بے وفا ده بے پروا ده سب یو سی کچا ډیر ک جانانا او زټالای و هم تیندک فرم ورزیګم زټالای و هم تیندک فرم ورزیګم مان دواړه لاس چاپیر ک جانانا
زټالای په هم تیند تر مغورزی کوم مان دوړ لاس شاپیر ک جانانا او راشستان وستا ټول زخونه هیر شي راشستان وستا ټول زخونه هیر شي کسی باب سینہ پر سے رکھ جانانا او یو غزل بل دے راس راخی دا وے ہر یو سڑے د بل دے پر اختیار دے بین تگے ہر یو سڑے د بل دے پر اختیار دے بین تگے زستا دے بین تگے تے زما دے بین تگے ہر یو سڑے د بل دے پر اختیار دے بین تگے زستا دے بین تگے تے زما دے بین تگے او دزل درزا د دین سیوا بل سبل سنوا دزلدر زاد دین سیوا بل سبل سنوا راغل دے سو خار تے جوڑی دیا دبی نے تگے او ناشنا ہو دزلدر زاد دین سیوا بل سبل سنوا راغل دے جو خار تے راغل دے سو خار تے جوڑی دیا دبی نے تگے او ناشنا ہو بازار کے گلی گلی سر تیر شو ناشنا ہو بازار کے گلی گلی سر تیر شو جی گور ناشنا دے ناشنا دے بھی نے تگے او دل بھی دور ہر سوغات بازار باندې پورا دے دنبی دور ہر سوغات پزان بانی پورا دے لیو بل سیوا دے حیا دے بھی نتگے او پختون یا موطنہ پیمان چستا مجنون یم جنسا دخمنان لکخوا دے بھی نتگے او سیما پدا حس زائے کی جن سنگتی ری جی چرت دے بیمار بھی مسیحا دے بھی نتگے ڈاکٹر سے او داچی رقیب راتا بیا بیا یا دیوی داچی رقیب راتا بیا بیا یا دیوی حس سبل سمی دخلی و باسی داچی رقیب راتا بیا بیا یا دیوی حس سبل سمی دخلی و باسی دا گناہون سر ہم دی خو دے دا پجمات کی چی توبی و باسی دا گناہون سر ہم دی خو دے دا پجمات کی چی توبی و باسی زیار و سبالا پر دی لاستا ناسوی زیار و سوال پر دلاس تناس وی نن چه دخپل سادر خپی ہوا سا دیر ملنا جد زمون سرابلی و تککو ها از دی سوابی جسی می نمائنده دی بلکل لومنگ فسرسترگو قدر کو مننه کو چه آگر زمون سرده تناسته کئی نور الامینی سوچه زمون سرده آگوی تفاس کن چرا شیم چست د ګل او د بلبل کیسه سړه د خوګا ده د ګل او د بلبل مایک لګاوه خوګا ده د بم او د بارود کیسه تازه ده خو تازه ده د ګل او د بلبل کیسه زړه ده خو خوګا ده د بم او د بارود کیسه تازه ده خو تازه ده او سری شونډه شهلا سترګي دنګ پوز هس کرا دا ګل نه یی نه کی په ګل کې اړین نه شہلا ستر کی دنگ پوز ہس کا دا گل دے دی نہیں تو بگل کے آئی نہ او دہا خپل مخ پر در تس صفت بیان کم دہا خپل مخ پر در تس صفت بیان کم سپمبے را کو زشی دے پغیب کی میو دا او یو کام دے چھ پغرونو کے بعد دے لا کبرونا یو کام دے چھ پغرونو کے بعد دے لا کبرونا دا کام ساده باد ده خو کیسه یې جی بار او یو بل غزل شهو نه یو سوچ د فکرونو اندېخنه کې سوم رزور ده او په جنونو او په جذبه کې سوم رزور ده او زما عقل او خیرت لوله پکړل ستا د حسن په جذبه کې سوم رزور ده او دا تپوس د چا بوډا سړي نه وکا دا تپوس د چا بوډا سړي نه وکا د وختونو تناسته کې سوم رزور ده یو خیار را ته په وخت کې داسې وي یو خیار را ته په وخت کې داسې وي په خوږه پسته لهجه کې څومره زور د میوان میدان گوا د دې خبرې
د میوان میدان گوا د دې خبرې د پښتو یو ټپک سمرا د میوان میدان گوا د دې خبرې د پښتو یو ټپک سمرا او د وختونو گزارنه دی او دا د وختونو گزارنه دی د پښتون نر سینا کې سمرا زور د وختونو گزارنه دی او دا د پښتون نر سینا کې سمرا زور دی او ستا امین نسپینی گیر هیر نکڑا ستا امین نسپینی گیر هیر نکڑا د وېسال په هغه شپه کې سمرا زور دی डेरा मन नाम गुलाम सब्जेक्ट से